بیبي یا بیبي کم خوای ګوره چې چرته تللی وچپ که شمنیه خدای دې خوار منه کړې که دومره غوبل دې راغستې دې میله دې جوړه کړې ده سوې بیا څه دي اوه بیبي زه یوه خبره کول غواړم که ستا اجازت وي ما ته پته ده چې ته به بیا څه خبره کې یا به دا کوټګرې خبره کې یا به دې دا امریکي خبره کې اوه بیبي تا ته خو داسې د هر څه پته لګي جوړې ته به وایې چې ما مخکې درته ویلې دي بیبي زه د خواښې کاره ځمه واورې شمنیه زوی خو زه د هغې کوټګرې وه د امریکې کره خو ګوره چې وړې وړې خبرې ونه کړې هلته داسې غټې غټې خبرې کوه چې عزت دې نور هم سیوا شي اوه بیبي غم مه کوه غم مه کوه ما له داسې خبرې راځي چې د هغې په غوږونو کې به هم نه ځایېږي داسې غټې خبرې به وکړمه غم مه کوه خواښې سلام علیکم وعلیکم سلام شمنیه ته دلته څه کې ولې خواښې په راتلو راباندې تنګ شوې څه اوس خو زما هغه کور نه دی اوس خو مې دا کور شو د پښتنو خو چې واده وکړي بیا یې دا کور شي بابا شمنیه دا راته ووایه چې پیاده رالې که د چرلو په ګاډۍ کې رالې جوش دا خبر ما ته راشه که رښتیا دې ووایې په ایمان دا شته ښځه هم پاتې واله 11مه ښځه به دې شي دا به درنه هم پاتې شي نه خواښې دا سبل څوک نه دی ستا زوم دی زه په سورلو موټرو کې نه زه په جهازونو کې ځم راځم جهازونو کې دا خو وړې خبرې دي مړی الجان دا شکر دی دا چې ښکلی زوم دې راکړو زما لور خو به ورته څومره خوشحالۍ مزې به یي تمنیه دویه دا راته ووایه چې څه به خورې چې به څکې که نه خواښې دا ته څنګه خبرې کوې دا څیزونه زما نه لګي زه چې خوراک کوم همیشه کوک څکم فولاد خورم پیګزا څکم آیسکریم خورم ګبین خورم پیس کوم 10-12 ګیلاسه دا وړې خبرې زما نه لګي دا زه نه کوم داسې دا تمنیه دویه زما خیال دی جوړې ګبین پین یو دی څکلې دي ورپسې د کوک هم څکلی دی مرۍ او زکام دې سیوا شوی دی جوړې نه خواښې دا لا څنګه بیماري دی دا خو وړه بیماري د زکام او تمه دا خو وړې بیماریانې دي زما خو ګردې هم ختمې دي غټې بیماریانې لرم کینسر مې هم دی